बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगुर खरागलास्त په جاوا کې د انټرفیسز سیریز ده سره ویډیو کې موږ تاسو په انټرفیسز باندې کار وکړو نو راځو مزید کار کوو هغه باندې موږ سره څه ده چې یو کین ډیکلیئر ان انټرفیس ان ا کلاس ملګرو موږ تاسو په نیسټډ انټرفیس باندې کار کوو په سره ویډیو کې یعنی پرونی ویډیو کې موږ تاسو شی باندې کار وکړو زه راځم ایکلیپس کلاوم او دلته ګورئ موږ سره ټیسټ 1 ما یو کلاس اغسته او پای کې ما یو انټرفیس اغسته چې اوټر انټرفیس ته او بل ما انر انټرفیس اغسته دی کې بیرسته هغه نه پس ما او شو کولای چې مثلا دواړه هم اکسس کوم یا کزه غواړم چې یو اکسس کوم یو هم ما اکسس کولای شو خو نن موږ تاسو خبره کوو چې یاره ته کولای شې چې انټرفیس په یو کلاس کې هم واخلې څنګه فور ایگزامپل زه به دا کلوز کما او یا دلته ما سره ټیسټ 2 دی د ټیسټ 2 کې تاسو ګورئ ما سره یو پیور کلاس دی تر اوسه پورې بل کوډ نشته صرف ما سره یو فنکشن دی د مین فنکشن په نوم باندې نو زه به راشم دلته یو کلاس واخلم فور ایگزامپل ما واخیست دلته کې شي کلاس ایگزام په نوم مې واخیست یو کلاس دی دا ما سره سمپل کلاس دی انټرفیس نه دی نو زه راځم دې کې بس وکم آیا کولای شم زه دې کې انټرفیس واخلم نو بالکل کولای شي صحیح دی انټرفیس فور ایگزامپل زه ورته وایم چې ما ته واخله فیس فور ایگزامپل فیس 3 دا ما فیس 3 واخستم دا ما سره انټرفیس دی چې دا ما سره پس چې کړه په دې کلاس کې هغه ستاسو مرزي دی چې فور ایگزامپل د تاسو نه کوډ ساتي دا ګوره دا ستا کار دی فور ایگزامپل د بستا فنکشنز وی صحیح ده کنه فنکشن بدی وی دلته بستا ویریبلز وی صحیح ده functions بدی وی او همداس بستا variables وی نو څه مسله نشته دا ستا کوډ وي ان دینه لاندې ته کولای شي کوډ واخلي فور ایگزامپل بستا ریمینینګ کوډ وي صحیح ده کنه ریمینینګ کوډ بدی دلته وی نو دلته کې زما کار دی یعنی زه کولای شم چې دیزه کې ریمینینګ صحیح ده دیزه کې زه غواړم زما خبره په انټرفیس باندې لري چې دا انټرفیس په دې ایگزام کلاس کې دنه پروت دی نو زه براشم دلته بسو کوم یو فنکشن واخلم ځکه ما تاسو ته الریډي ویلي چې په انټرفیسز کې ته کولای شي صرف او صرف ابستراکټ فنکشنز واخلي صحیح ده زه بلته یو فنکشن واخلم زه ورته ما چې void method څه شی مې واخله 3 صحیح ده method 3 مینوم ورکه یا method 1 مینوم ورته ورکه دا ما سره method 1 دی دا ما سره یو method شو اوندا زه براشم void method 2 مې ورته واخسته دا ما سره دویم میثود چې دوه میثود دی په دې کې او د دواړه ما سره ابستراکټ میثودز دي د ډیکلریشن به زه په کوم کلاس چې دا امپلیمنٹ کړي اوس بس دا اکسس کوم څنګه ملګرو که زه راځم دې سره زما کاری فور ایگزامپل ته ما سره یو فنکشن دی صحیح دی زه بل ته واخلم چې void show یو فنکشن دی دې فنکشن ګوره دې فنکشن ډایرکټ ما دلته څه وکړه دلته ما ډایرکټ دې ډیفینیشن واخیسته ځکه دا خو ما سره نورمال فنکشن دی یو عادي فنکشن دی کوم ابستراکټ فنکشن نه دی نو زه بل ترته وایم چې یار system.out.println صحیح ده کنه او دې کې ما ته څه وکړه دې کې ما ته ووایه چې show from class from exam class صحیح ده نو دا ما سره یو فنکشن دی او هغه ما سره نورمال فنکشن دی په کلاس کې پروت دی که زه دا فنکشن اکسس کوم نو زه سمپل تر ازم ورته وایم چې extend کا ماته صحیح ده کنه extend کا ماته extends کا ماته exam نو ګوره دا exams ما extend کا اوس که زه د دې کلاس ته object جوړ کوم نو زه کولای شم دا فنکشن اکسس کوم زه به راشم دې کلاس د test 2 سم کوم یو object بدلته جوړ کوم دا تاسو ګورئ ملګرو دا کوډ به زه د لرن کوم دلته ورته وایم چې ماته د test to obj یعنی یو object جوړ کا is equal to new test 2 می واغسته صحیح ده اول ته وځو ته چې obj ډاټ سو کوم ماته شو دا وره مزدارن کوم نو دا ماته رن شو ملګرو دا تاسو ور دي چې ماته شو کې چې show from exam class ده خو که زه چې ته غواړم سو کوم دا انټرفیس دا دوه فنکشن اکسس کوم چې دې دوه فنکشن کار دي صحیح هغه بیا زه ته وایم دلته به زه extend بیا نه اخلم ملګرو دلته به زه شي اخلم دلته به زه ته چې implement کوم ماته implements کدا ماته څه شي exam dot ګوره face 3 دا وګورئ ملګرو راغی اوس ګوره دا شو کوم چې فنکشن دی دا ګوره دا خو لاړه ختم شو کنه ځکه دا خو ایکستند کوي نه نو زه به دا دواړه څه کوم زه به دا فنکشن به زه کومنت کوم یعنی دا فنکشن اوس ختم شو ځکه زما کلاس اوس د ایگزام کلاس په سیمنډ نه وهي دا په انټرفیس په سیمنډ وهي د انټرفیس نه ډیټا راخلي او زه بل تراشم ګوره په دې باندې ځکه کلیک کوم ګوره دا ګوره دې دوړ میثود چې کوم ډیفینیشن دی هغه تر لاندې راغی او که تاسو خپل غواړئ مزړه ویډیوز کې مو په خپل هم لیکلای شئ زه براشم ټایم چې دې کار د څه شي دې کار دی فور ایگزامپل زه ټایم چې system.out.println دلته ما د سوکا زه ورته وایم چې method 1 from څه شي interface inside exam class صحیح ده کنه دا مې واخسته دلته ما سیمی کولن واچو دا مې کاپی ک راغلم method 2 کې مې هم پیست ک او دلته به زه ته چې this is method 2
صحیح کنه دا 1 1 بزلک د سوام چې ښکارې شته تاسو ته کلیر نو دا ما سره میثد تو شو دا اوس بزل تراشم همدغه object چې ما کوم جوړ کړی object dot so کا method 2 او همدا سه object dot dot method 1 دا دوړه ما access کړه زدارن کوم ملګرو دا تاسو وګورئ دا ماته دوړه ور method 1 from interface inside exam class او method 2 from interface inside exam class نو دغه په واسطه باندې ګور exam.face3 په واسطه باندې ما کوم چې inner interface دی inside a class هغه ما access کړ ملګرو سوال داخل کیږي چې زه غواړم هم دا شو access کوم او هم دا access کوم نو اوس به څه کار کوم که تاسو خیال شوي مخکې ما دوړه ګوره implements مې اخیستی دی ما دا چې کوم inner دی اول مې هغه access کړ بیا ورپسې کومه بیا مې face access کړ دا ګوره دواړه نو اوس ما سره خو دواړه implement نه دي زه به اوس څه کوم دې لپاره دواړه ما سره interfaces نه دي نو یو ما سره class دی او یو ما سره چې دی face دی یعنی interface دی نو د interfaces لپاره زه استعمالوم implement keyword د classes لپاره زه استعمالوم extend keyword اوس په دې حالت کې به څه کار کوم ملګرو په دې حالت کې به تاسو د څه چلو کړئ چې کته غواړئ چې دواړه access کې نو دلته به راشي اول به د class ته څه وایي دا تاسو ګورئ ملګرو زه به دا څه کوم دا clear کوم دلته ورته ما چې extend کا ماته extends کا ماته څه exam class دا ګوره exam به extend کی او غینه پس implements کا ماته څه exam dot څه face دا ګوره ما دواړه access کړ اوس که زرا شم دینه دا کومنت اخوا کما نو عمدغه یو object په تر باندې زه کولای شم د class کوم methods چې دي هغه هم access کما او د interface methods چې دي هغه هم زه access کوم موږ د project level باندې 100% پکاري تاسو ته موږ project level باندې په android کې کار کوو او په android کې ما په هر ویډیو کې دا شی شته زه تاسو ته دا شو کما را روانه ویډیو کې به به نمبر هم تاسو ته خیمه او یا تاسو لګ ویټو کې زب انډراید سټډیو خلاص کوم او کې به دا شی ته مکمل خیمه صحیح ده دا ویډیو پوس کوم ز انډراید سټډیو خلاص کوم او کې تاسو ته دا پریکټیکل دي چې کوم کار د غز تاسو زه کودل شم انډراید کې چې د مکمل مون سره جاوا ده نو دلته ګوره د مای یوزر ډیفاین یعنی پروګرامر مون خپل ځان ته یو داسې کلاس جوړ کړ ایگزام ان کې به انټرفیس ده خو کچې تاسو پروجیکټ لیول باندې کار کوئ تاسو ته ضرورت کیږي تاسو خپل هم جوړوي او کوم چې یوزر ډیفاین دی هغه هم تاسو غستل شي سوري یوزر نه چې کوم پری ډیفاین دی کمپنی را لګل دي هغه هم تاسو کار کولای شئ زه ویډیو پاس کوم انډراید سټډي خلاصوم او تاسو ته د پریکټیکل اگزامپل خیم چې دا څنګه حالت کار شوی دی نو ملګرو دلته کې ما انډراید سټډي خلاص کړل تاسو ته وګورئ زه به تاسو ته د بلټ ان چې کوم انټرفیسز دی هغه تاسو ته وښیم فار ایگزامپل کوم کلاس کوم دا مین اکټیویټي نو تاسو وګورئ ملګرو دلته کې ایکسټینډ دی دا ګورئ ایکسټینډز یو کلاس ته د مین اکټیویټي په نوم باندې هغه ما سره ایکسټند کړی دی اپ کمپیکټ اکټیویټي نو دا ما سره یو کلاس دی اوس که مثلا زه دلته غواړم څه وکړم یو انټرفیس امپلیمنټ کوم دا تاسو ګورئ زه دلته امپلیمنټ لیکم ورته ګورئ امپلیمنټس او دلته دلته لیکم چې آن کلیک مثلا زه کلیکینګ غواړم چې آن کلیک لسنر نو دا تاسو ګورئ دا ما واخیست دا ما سره انټرفیس راغی نو دا هم ما سره یو کلاس دی چې کوم بلټ ان کلاس دی او دا ما سره بلټ ان انټرفیس دی موږ که په دې باندې کنټرول واخلم او کلیک کوم په دې باندې نو دا تاسو وګورئ د خپل کلاس په خلاص شي او کې مختلف ما سره څه دي فنکشنز دي او نور انټرفیسز دي مختلف انر انټرفیسز دي او فنکشنز دي کې مختلفه دلته ماته وایي چې دې کوم فنکشنز دي هغه ته ماته څه کا هغه ماته امپلیمنٹ کا اوس که زه په دې باندې راشم کلیک کوم څنګه جاوا کا امپلیمنٹ میثډ نو تاسو وګورئ ملګرو دا ګوره آن کلیک یو میثډ د کس د باندې کلیک کوم دلته تاسو ګوره آن کلیک یو میثډ راغی دا میثډ ما سره د دې امپلیمنٹ شو دلته په دې بوډي لیکم چې د دې کار د څه شی وسه دی او تاسو ګوره دغه ځای ایرر ختم شو نو دا ګوره پروجیکټ لیول باندې چې کله تاسو کار کوئ دا زما خپل پروجیکټ ته تاسو ته خو ما دا په باندې اویلیبل دی په ګوګل اپ سٹور باندې ګوګل پلی سٹور باندې اویلیبل دی یو پروجیکټ ته دی ورځو کې بس دا څه کوم اپډیټ به کوم څه دی نو به تاسو کولای شئ ډاونلوډ کړئ د لرنینګ نشناو په نوم باندې لین په نوم باندې دا پروجیکټ دی خیر نو دا صرف ما وختل تاسو ته زه خو ما چې تاسو کله پروجیکټ لیول باندې کار کوئ نو دلته کې زموږ مقصد د دې نه دی تاسو دې کې یعنی دا ما یو انټرفیس او یو کلاس دواړه واغستل نو دا ګور دا به یو ایڈوانس پروجیکټ لیول باندې کله تاسو کار کوئ خیر سره چې تاسو کله انډراید ته ورسېږئ په انډراید کار کوئ نو په دې باندې تاسو ته هیڅ مسله نه په دې کې خو کچې د تاسو کا
کچې د تاسو دیز کې په ایکلیپس کې چې نن تاسو مونږ جاوا وایو کوم یوزر ډیفاین انټرفیسز او کلاسز دی په دې باندې تاسو ځان پوي کې نو بیا بدلته کې په دې لیول باندې مې به تاسو ته مسلې نه وي سم ده ملګرو دا پروجیکټ ته زمونږ په دې باندې ان شاء الله تعالی مونږ کار کوو لګیا یاستو او اپډیټ بشي تاسو بیا کولای شئ د ګوګل اپ پلی سٹور نه د لینک په نوم باندې دا تاسو ډاونلوډ کړئ او زه به تاسو شو ویم کما صحیح ده نو تاسو کولای شئ دا ډاونلوډ هم کړئ فور ایگزامپل دلته کې ما سره څه شته Google Play Store دلته به راشئ ملګرو نو Google Play ته به راشئ دیز کې تاسو دا سرچ کړئ learn English now په نوم باندې ده دا تاسو وګورئ دا learn English now ظریف وادری په نوم باندې زموږ خپل اپ ده دا ډاونلوډ کړئ او دا انسټال کړئ ملګرو په خپل انډراید موبایل دا زموږ دویم اپ ده چې یو گیم ده دا هم په انډراید سټډیو کې په جاوا باندې ډیزاین شوی ده دی باندې هم تاسو کار وکړئ ملګرو دا دوه اپس دي زموږ نو راځو مقصد زما د خبرې څه ده زه دا کلوز کوم او پس چې تاسو څو کې دیز کې لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویلي چې دیز کې په دې انر انټرفیسز باندې یا انر کلاسز باندې سوري تر اوسه پورې موږ تاسو انر کلاسز باندې کار نه کړی صرف انر انټرفیسز باندې کار کوو لګیا یاستو نو په دې باندې تاسو ځان پوي کې چې انټرفیس د بل انټرفیس په منځ کې او همداسې یو انټرفیس د یو کلاس په منځ کې هم تاسو اخیستلی شئ دا موږ سره څه شي د انټرفیس انسایډ ا کلاس سم ده نو ملګرو ویډیو دلته سټاپ کو بل ویډیو کې له خیر سره نوی ټاپک باندې کار کوو ریلیټډ ټو انټرفیس نسټډ انټرفیس او روانه ویډیو کې موږ تاسو په دې سټیټمنټ بي باندې کار کوو نو اته سره